د هیواد د کلیو د بیا رغونې او پراختیا وزارت سرپرست وزیر مولا محمد یونس اخونزاده شمالي ولایتونو ته د سفر په ترڅ کې تېره ورځ کندوز ولایت ته راغی او دلته یې د کلیو د بیا رغونې او پراختیا ریاست په دفتر کې د دې ولایت له علماو، سپینګیرو او قومي مشرانو سره یې ولیدل او د بیا رغونې او پراختیا په برخه کې د دوی ستونزې او غوښتنې واورېدې او ورته د حل ډاډ یې ورکړ. د یو بل خبر له مخې د کندوز ولایت د کلیو د بیا رغونې او پراختیا ریاست په انګړ کې جوړ شوی جومات د یاد سرپرست وزیر د وزارت مرکزی رئیسانو د کندوز د کلیو د بیا رغونې او پراختیا ریاست د مسؤلینو، علماو او قومي مشرانو لخوا د لمونځ کوونکو پر مخ ګټې اخیستنې ته هم وسپارل شو. د یادونې وړ د دغه جومات د کندوز ولایت د کلیو بیا رغونې او پراختیا رئیس د هڅو په پایله کې د 1 میلیون افغانیو په لګښت په عصري او اساسي ډول د دې ریاست د کارکوونکو د لمونځ د ادا کولو په موخه جوړ شوی دی.